تعظيم ده شاي نه ده خپل ځان ده پر جمع اجتماعي منګه نو کو صحیح شو ته یو کسې کنه لکه زه استاد ته وایم استاد خواله درشم چې زه پرون راغلی وم یو کسې پرون راغلی او چې موږ پرون راغلی وو او یم یو چې را ټول بستا عبادت کوي ګوره دې کې یو جواب هغه دا دی چې دې لګیا دی د کوم د الله نه چې را سوال کوي او د الله ته چې را جزي کوي او د سورې فاتحه وایي نو دی وایي چې یا الله ستا بندګي کوو د هغه ټول بندګان یادوي د هغه ټولو طرف نه خبره کوي او زه هم په هغو کې یو یم هغه کیدی شي خو هغه لږ لرې ده ځکه چې د آیت موحد او غیر موحد لرې وویلی شي نو هغه لږ صحیح ده چې کوشش تاسو ډېر ښکلی وکړو خو خبره لږ لرې ده نو یو جواب یې دا دی چې دې الله ته د بندګان ټول یادوي چې یعنې الله موږ ټول ستا بندګي کوو زه په هغه ټولو کې یو یو دویم جواب چا کړی دی ډېر مزیدار وایي دې کې اشاره ده دې ته چې کله ته د الله بندګي کوې که نه نو ته بیا معمولي څوک نه یې ته ډېر عزتمن یې نو بیا د جمې سیغه استعمالوه چې منګه نو ته د عزتمن په څه شوې ځکه چې هلته ته وایي ایاکا خالص ستا بندګي کوو منګه یعنی که موږ د الله بندګي نه کولی نو بیا موږ هیڅ هم نه یو نو وایي په عبادت کې ته عزتمن یې نو که ته دغه ټیم کې ووایې ځان د پاره د جمی سیغه استعمال کی چې یعنی منګه نو څه خبره نه ده د عبادت نه بهر به نه وی چې منګه بیا به زه وی او دا یو ښایسته جواب دی ځکه چې بندګي د الله دا د ټولو نه اوچت عزت دی او ځکه خو دا عزت الله خپل نبی محمد صلی الله علیه وسلم ته نصیب کړی دی ځکه چې ټولو مخلوقاتو کې عزتمن څوک دی زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټولو مخلوقاتو کې عزتمن او هغه هم د الله سو د الله بنده الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب نازل کړی دی په خپل بنده باندې کتاب بندې چاته وي رسول صلی الله علیه وسلم ته نو بندگی کول د الله د ټولو نه لوی عزت دی لوی عزت دی د الله او الحمد لله څومره چې الله حمد ووایو هغه کم دی چې الله موږ ته نصیب کړی دی او ته د الله نه نور څه غواړي چې الله خپل بنده ګرځولی او بیا د رسول صلی الله علیه وسلم په امت کې ګرځولی څومره اوچت نعمت او خزانه الله موږ له راکړي بندگی د الله او په امت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا لویه خزانه الله موږ له راکړي ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم اخايا من تلار نيغا اهدنا الصراط المستقيم اخايا من تلار نيغا لکه ته چې اوس چاته داسې ووایې چې وښایا دا ورته امر کوې که نه امر نه دی خو دلته دا امر نه دی دا دعا التماس مینت او زاری ده ولې ځکه چې دلته خبر کمزورې د زورور نه غواړي او کمزورې زورور ته امر نه کوي پوه شوې که نه لکه کله چې ته مخلوقاتو کې ته اوس کمپنۍ کې کار کې یا یو اداره کې کار کې نو امر ته مشر ته کوې که مشر تا ته کوې مشر یې تا ته کوې هغه امر یې وکړه کښېنه پاسه لارشه راشه استاد شاگرد ته وایي خو د کته نه امر بره نه ځي هغه بیا التماس یي غوښتنه یي یعنې کشر څه کولی شي غوښتنه کولی شي خو امر نه شي کولی که ته اوس خپل پلار سره کښېنې که نه او که ته ووایې چې یاره کماله ده دا پلانې کار وکوي امر کې اډر ورکې څه کې غوښتنه کې کوي کوي ځکه چې ته کمزورې اغستان وچه دیز کی جتا اللہ تو چ اهدینا الصراط المستقیم او خایا من تلارنی غا نو دت اللہ نو غختنه کی واڑتی سوال ورته کی مینت کی زاری کی زکه چی مخلوق به خالق ته سه امر کی مخلوق خالق ته امر کولی شي نشی کولی نو دا فایده ده کی اهدنا الصراط المستقيم ده سورت اول کی سدی موږ سوی اول کی الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد وإياك نستعين ده طول ده الله حمد وثناء وكان صفته كان ده الله صفت نو ده الله صفته نو چې کله تا د الله صفات بیان کړو او تا غته و چې غوښتنم تا نه کو نو وستي غوښتنه وکړه ځکه چې حمد او ثنا دی ولا بیان مقصد یعنی هغه موږ چې بلو پرون موږ حدیث وی چې الله وی سوره فاتحه زما او زما د بنده په منځ کې نیمه نیمه ده ولی عبدی ما سأل او زما بنده چې زما نه څه غواړي زه ورکو هغه سوال دلته دی د بنده چې الله ماته نیغه لارو خایا خو دا سوال اله وکړو چې کله مخکې مسؤول د چانه چې سوال کوي داغه حمد او سنای وی نو سور فاتحه کی تا ته طریقه د دعا درخه چې دعا به څنګه غواړي اول به حمد او سناو د الله شان به بیان کی دا غینه بعد خپل کمزورتیا دی بیان نکړه کمزګی دی بیان کړه
یلا ستانه مرسته و خپل کمزورتیا دین بیان کړه اوس یې سوال وکړو کله چې دعا د الله نه غواړي کنه ولا سوچت نو ول د الله حمد وایه د الله شان بیانوه چې کله د الله شان بیان کی بیا به سی خپل عجزی او کمزورتیا الله ته ښکاره چې کله عجزی او کمزورتیا ښکاره کی بیا څه کوه بیا د الله نه سوال لکه موسی علیه السلام چې ورس سوال کوو سی وی ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير يلا كم خير چترا لگی ماتا او ستار طرف نجي سم رازي زاغي تفقير و محتاج فلا كم زور تيا بيان خا يونس عليه السلام ده ميو پا خير تكو او غخته چه الله نسوالو كي چه الله ده سختنا رو باسنو سيوي لا إله إلا أنت سبحانك قرد الله پاکی بین او دا اللہ شانی بین بیسوی انی کنتو من الظالمین خپل کمزورتیا خپل عجزی بین اقراری وکو چی مال دا کار نو پا کار کم چی ما کرده جی دا طریقه دا دعا دا خیلم دے کنه دے دا چی رایشی زمان خوال اکثر وی دعاگانی نقبلی که منتا دعاگانو آداب ندی معلوم ی دعا خلق سم غواړ په داغه باره کې مونږ تفصیلی خبرې کړې وي د رحیق الازهار د وضاحت چې کوم درسونه او به زمونږ د پښتنو د اکثرو د دعاګانې خو بالکل هسې سټو غونت کي ده لاسونه به هم داسې نیولي او یو سیکنډ دعا او بیا پکې تا ته وګورې او بل او بس پکې لاسونه دا چل کوي دا لاسونه م ده او بیا به مخه درواچي او درز پابشي نو ځکه زه دا وایم که دې جومات دې دروازې سره یو فقیر کینی سوال کوي او موبایل یې راخیستی او هغې کې ګوتې وایي او تا ته وایي چې ریال له واچو ریال ټول ورکې ولې نه ورکې ته خو دا بدماش دی دا خو ځال لره دی او دغه دی یو لاس کې موبایل او بل لاس کې زه غریب یم او داسې قیسه ده وګوره چې مخلوق مخلوق له نه ورکوي نو د الله په مخکې ستا دا طریقې او یو ته کته او بل ته کته او خنداګانې او نه خپل عجزي بیانې نه د الله حمد بیانې څنګه به ستا دعا قبول شي نو سوره فاتحه کې د دعا د غوښتو طریقه ده اهدینا اوخای مونږ ته لاره الصراط لاره اهدینا هدایت یعنی مونږ ته هدایت راک او مونږ دا خبره مخکې ذکر کړی و چې هدایت څو قسمه دعا کوم کوو هدایت التوفیق او هدایت التوجیه والارشاد یعنی هدایت په دوه قسمه دي لار خودنه پښتو کې لار خودنه ورته وایي لار خودنه په دوه قسمه ده یو سړی دینی غلارې ته راړول هدایت التوفیق توفیق ولا ورکول دا هدایت صرف چا سره دی د الله سره یاره که ته اسمان ته وخیژو د اسمان نه دې ځمکې ته راکوشي او غواړي چې یو کس دینی غلارې ته راواړوم نشي راړول ډېر پلاران د خپلو بچو نه شکایت کوي نیغې لارې ته راړولی شي نشي راړول ها دویم هدایت لارښودنه څه ده چې ته یو سړي ته صرف لار وښیې نو دا هدایت ته مخلوق سره هم دی لکه دا زه چې اوس لګیا یم تاسو ته لارښودنه بس تاسو ته ما وښوه چې وایي خبره دا ده حق دا دی باطل دا دی صحیح دا دی غلط دا دی خو دې لارې ته زه تاسو راړولی نه شم هغه بیا د چا په لاس کې ده د الله په لاس کې ده او کله چې رسول صلی الله علیه وسلم تره ابو طالب مړ شو په کفر باندې نو په دې باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر خپه شو او یې زه به ستا دپاره بخښنه همیشه غواړم الله منه کړو د بخښنې او دی ورته هم وایي انک لا تهدی من احببت ای پیغمبره ته هدایت نشي ورکولی هغه چا ته چې ته ورسره مینه کوې داسې ستا په لاس کې خو نه دي ولکن الله یهدی من یشا مگر الله دې چاته وګوره هدایت ورکړي خو په بل ځای کې الله پیغمبر ته وایي وانک لتهدی الی صراط مستقیم او ای پیغمبره یقینا ته نیغې لارې ته خلکو ته هدایت کړي نو دلته کوم هدایت دی لار خی لار خوه دا د نبی صلی الله علیه وسلم کاروم دی دغه په لاس کې دی او څوک چې دغه په نقشه قدم روان دی دغه یې کاروم دی خو دې لارې ته راړول در الله دې ځکه ته کوم هدایت د الله نه غواړې بس او کدي سوې ته دوه هدایت در الله نه غواړې دوه بس یې نه چې نه یالا لار ته مو خیا او بیا می دې لارې ته راواړه وا ځکه چې دا خبره یاد کوي ډیرو خلکو ته لار معلومه ده خو راوړی دی وته نشي خو ته پته یې چې دا خبره حق ده دا باطل ده خو توفیق دا نشتی چې دې دې حق ته حق وي او عمل پرې وکړي او باطل ته باطل وي او پرېږدي نو ته وایې یا الله اهدینا اوښایه ماته نیغه لار او راواړه ما دې نیغې لارې ته الصراط لارې ته وایي پاره وایي المستقیم نیغې لارې ته الذي لا اعوجاج فيه چې کوږوالی پکې نه وي هسې یو خبره ګوره ته وکړم فایده یاده کوي یعنی په دې دومره ډېر څه کې سوال د څه وشو نیغې لارې معنه ده چې د ټولو نه قیمتي سوال هم دا دی چې ته د الله نه کوې چې یا الله ماته نیغه لار وښایه ځکه چې لار درته نیغه میلاو شوه نو ته په دنیا او په آخرت کې کامیاب شو ځکه دلته سوال هغه د نیغې لارې وشو بل څه سوال نه دی شوی سوال د نیغې لارې اهدنا الصراط المستقیم
او خایمات لارنی موز دا لارنی اگه کمه او دا نو دا فایده دا که مفسرین چی کرا تفسیر که اگه بدو قسمه یو آگه تفسیری اقوالی چی پا منز که تزادی لکه یو مفسری یو خبره که بلا بلا و دا یو بلا سر تکراو خوری نو دا خوته نیشه ویلی چی ردوانو دا سیدی ولی نیشه ویلی جوانو دا سیدی لکه یو دا تکراو خوری لکه یو وی اسمان او بلو ازمکا او تو دوان سیدی دوان سیدی که دیشی؟ نیشی که دی کل دیسی تفسیر که او دا دیر زیادی چی اگه تفسیر دا تنوع یعنی یو شه دی یو شه خلاصه یو دا خوده یو شیه ده اگه بلیا ده اگه بلیا ده اگه بلیا ده او طول سی دی طول سی دلتم دقشان تفسیر ده لکه اوز گوره بعض علماء داوی مفسرین پا سلفو که و پا خلفو که طولو که وی اصرات مستقیم ستوی دا اللہ و دا اللہ دا رسول طاعت داوز یو تفسیر ده گوره بل دا ده وی اصرات مستقیم دا اللہ کتاب تاوی یو دا ده لکه عبدالله بن عباس وی اهدنا الصراط المستقيم وذاك الاسلام صراط مستقيم اسلام تو خا بعض علماوي هو دين الله صراط مستقيم ده الله دين توي او امام مجاهد رحمه الله صراط مستقيم حق توي او بعضوي رسول صلى الله عليه وسلم توي او بعضوي ده رسول صلى الله عليه وسلم سره چکم دو ملګری دي ابو بکر صدیق عمر بن خطاب ده دي طول تابعداري ته صراط مستقيم وي دي طول کې څه تضاد شتي ټکراو شتي ګورځه ته اوس ده وي وي ده رسول صلى الله عليه وسلم تابعداري ته وي اوس یو سړی دی راولګېدو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری وکړه او چې در رسول صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری کوي هغه به د ابوبکر صدیق او د عمر بن خطاب رضی الله عنهما تابیداری کوي ها چې تابیداری د دې دوو صحابه کرامو وکړه او دغه مخکې در رسول صلی اللہ علیہ وسلم وکړه نو د حق تابیداری وکړه د څه د حق او چې د حق تابیداری وکړه نو د اسلام تابیداری وکړه او چې د اسلام تابیداری وکړه نو د قرآن تابیداری وکړه او قرآن د الله کلام دی نو نه غلار ده کده نو در طول خبری پا نیگه لار که رایزی که نه طول بگیره لی کنه نلی طول بگیره خو نیگه لار صرف یو ده بار دیری ندی زکا اللہ قرآن که وی و بلزی که برایش انشاءاللہ تفسیر کتا سو بیواری ولا تتبعو السبل اللہ وی پا دیرو لارو بسی مزی ده گمراهی لاری دیری دی ده هدایت یو ده زکا رسول اللہ سلم یو پیر ملگرو تا دا سی کرخ ویست پا خاورو وی دا نیگه لار ده اللہ ترسی بیده سی وڑی وڑی کرخی ویسته دا وسوی ده دا اللہ دا لاری نالا وکگی وگی لاری دی او پا هر لار بان یو شیطان و لار لدی طرف تا دعوت ور لار دا اللہ سو دی یو او سیدونو تا غالو تا لاری دیری دی حق یوی گره او دا باطل لاری دیری دی نو کسوک دا غواری چی ما تا نیغ لار ملوشی نو اغا لار دا کتاب و دا سنت قرآن و حدیث دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری دا صحابه کرام و تابیداری دا لار دا سدا دا هدایت خدلت یو سوال دی چې مؤمن څنګه هدایت غواړي او دغه په هدایت دی.